عارف وزیر ولی ونیول شو ډیره جالبه ده. د پاکستان حکومت په دغه کارونو سره څه غواړي چې ثابت کړي په ویډیو کې موږ سره وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. پاکستان د پښتون ژغورنې غورځنګ غړی سردار عارف وزیر نیولی ده. د پاکستان پولیسو په دې هیواد کې د پښتنو د حقونو مدافع په افغانستان کې په دې تور نیولی چې ګواکې کرکه خپرونکي وینا یې په افغانستان کې کړې ده. د پولیسو چارواکي عثمان وزیر ویلي سردار عارف وزیر چې د پښتون ژغورنې غورځنګ غړی ده د جمعې په ورځ په جنوبي وزیرستان کې ونیول شو. د پولیسو د دغه چارواکو پر وینا پر وزیر تور ده چې افغانستان ته د سفر پر مهال یې هلته کرکه خپرونکي وینا کړې ده. د په دې اړه نور جزئیات ورنکړل. د پښتون ژغورنې غورځنګ ځایي مشر جمال مالیار وایي پر وزیر تورونه بې بنسټه دي. د پاکستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون ویلي چارواکي په ډېره اسانۍ د بشري حقونو د مدافعینو پر وړاندې د دولت ضد تورونه لګوي. په ځانګړې توګه د پښتون ژغورنې غورځنګ پر غړیو پښتون ژغورنې غورځنګ له 2013 میلادي کال راهیسې په پاکستان کې د پښتنو د حقونو لپاره غږ پورته کړی ده. لسګونه زره کسان د دې غورځنګ ملاتړ کوي او په ترهګرۍ ځپلې قبایلي سیمه کې د پاکستان نظامي عملیات او د دې هیواد د پوځ او سختدریزو ترمنځ مشکوکې اړیکې غندلې دي. دوی غواړي په قبایلي سیمو کې نظامي پوستې له منځه لاړې شي او په زوره لادرکه کولو ته د پای ټکی کېښودلی شي چې چارواکي مشکوک کسان پرته له قانوني چلنده زنداني کوي. پاکستان دا تورونه ردوي چې امنیتي ځواکونه یا استخباراتي ادارې د خلکو په تښتولو یا لادرکه کولو کې لاس لري. درنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.